بسم الله الرحمن الرحيم د لوی سپیڅلي څښتن تعالی په سپیڅلي نامه چې ډېر مهربان او رحم کوونکی دی ټولو قدرمنو کتونکو او اوریدونکو ته څوک چې په دې وخت کې موږ په ژوندۍ بڼه ګوري او څوک بیا موږ وروسته ګوري ټولو ته سلامونه او درناوی ملګرو نن به در سره صرف لږ د افغانستان په اقتصاد خبرې کوو بل سره به په افغانۍ او په دغه قیمتیو چې په افغانستان کې په دې وخت کې ده او په بیروزګارۍ او ورسره به ما نن غوښتل چې زه په یو بله ویدو باندې خبرې وکړم ځکه هغه حامد میر چې د پاکستان یو ژورنالیست دی هغه د پاکستان په اړه خبرې کړې خو هغه ما پرېښوسه او بره ورځ کوم ځکه نن ما سره راسا صاحب هم راځي نو له دې دپاره بیا موږ لکه راسا صاحب راته ویلی وایي زه نن دغه د افغانستان د اقتصاد په اړوند او ورسره دغه د افغانۍ قیمت چې ورځ تر ورځه د ډالر په مقابل کې هم د خېږي پاتې ورځ باندې په 109 افغانۍ باندې تبادله شوې وه چې دا د افغانۍ هغه ډېر ارزانه ترین قیمت و لکه وروسته چې کله د افغانۍ جوړه شوله دغه 100 کالو کې دغه ټولو کې ارزانه ترینه قیمت و چې د ډالر په مقابل کې بدره شوله او ورسره ورځ تر ورځه د کلدارې په مقابل کې هم ارزښت پر د لاسه ورکوي هغه د پنجابینو یا زه پنجاب اصلا دغه ټول پاکستان ته زه پنجاب یم ما د پنجابینو کوم خواهش یو چې د افغانۍ قیمت راوغورځوي او یو ځلې بیا د کلدارې نه کته کي او د کلدارې په مقابل کې ول ارزښت د منځه یوسي په هغې کې هغه ورځ تر ورځه ورو تر ورو هغه خپل مقصد او هغه دغه کوم هغه خواهشات چې وو یا کوم دغه چې تمنا یا ارزو چې وو هغې ته ورځ تر ورځه ورنږدې کېږي نو د دې لپاره باید طالبان څه وکړي طالبان باید یو قوي پالیسي جوړه کړي خاص کر اقتصادي پالیسي چې هغه دغه کوم ورځ تر ورځه چې دغه د افغانۍ دغه قیمت لاندې ځي همداسې ورسره په افغانستان کې هغه قیمتي او ګراني کېږي او ورسره هغه انفلیشن چې ورته وایي غربت زیاتېږي ځکه چې د ډالر قیمت چې لاندې راځي نو ورسره هغه د روزمره کوم شیان چې د خرڅلاو دپاره وي هغه توکي چې کوم دي د هغوی قیمت پورته ځي لوړیږي او خلک ځکه ماشونې هغه شان نه دي د خلکو خپله اقتصادي وضع هم کمزورې ده نو بیا هغه د دې توان نه لري چې لکه هغه شیان چې پخوا یې اخیستلی شول هغه په هغه قیمت باندې ترلاسه کړي هغه پیسې ورته نه لري که اوس یو پخوا د یو مامور یا د یو کاتب لکه 15,000 افغانۍ معاش وو نو هغه 15,000 افغانۍ ارزښت خو لاړ ځکه د ډالر په مقابل څنګه راکته شو داسې هغه د توکو په مقابل کې هم راکته شوی دی ځکه هغه ارزاني قیمت راوغورځېد سپکه شوله نو هغه چې پخوا به د یو شی $+ پلس افغانۍ رانیوه هغه اوس تقریبا 50 افغانۍ ته رسېدلی یا 1.5 افغانۍ ته رسېدلی دی نو هغه قیمتي هم لوړه ځي او بل خپله هغه د افغانۍ زموږ کوم قیمت چې و لکه د هغه هم راوغورځېد په هغې باندې لکه خپله هر افغان چې هغه پرې خفه دی نو الله دې وکړي چې طالبان په دې بریالي شي چې دغه د دې مخه ونیسي پاکستان خو بس په خپل کومه پالیسیګان چې وي په هغه کې هغه یو ځل بیا بریالي شو زمونږ پیسې چې څنګه مختل هماغه شان ته سپکه کړه ځکه یو وخت تقریبا دوه کلارونه به یو افغانۍ جوړېدله اوس هغه چې دی هغه فرق ورځ ورځ کمیږي نو زه لکه زما یوه خبره چې دغه دغه چې دی د پاکستان چې دی لکه اوس دا زه خو که اوس تکې بیا څه ځینې خبرې کوم بیا هغه ځینې ورونه زموږ نه خفه کېږم خیر باید خفه نه شي ځکه موږ چې پاکستان یادوو زموږ مقصد خاص کر پښتنو ته موږ هغې ته ویو چې هغې نه زموږ مقصد دغلته دغه کومه پالیسي چې کوم څوک جوړوي هغه دي او هغلته چې پالیسي جوړوي هغه پنجابۍ دی نو پنجابۍ همیشه کوشش کړی دی چې داسې یوه پالیسي پر مخ باندې ویسي چې هغې کې دغه لر او بر پښتانه ښه وځپل شي خاص کر افغانستان باید وځپل شي خو په دې کې زمونږ افغانستان ورونه هم ملامت دي چې هغه هم د هغې په دغه ټریپ یا په دغه دام کې راګیریږي او د هغې هغه کومه پالیسي چې ده هغه چې کوم څنګه ورته جوړه کړي هماغه شان ته دوی پکې راګیر شي او د هغوی لکه دغه شي ده د لاس یو اله جوړه شي نو بیا وروسته راسا صاحب راځي هغه هم تاسو سره خبرې کوي ما ته زه دلته لنډې سرګردونې راغلي زه په دې په اړه باندې څه لږې لنډې غوندې خبرې کوم دغه د اول خو دغه توقیر احمد ورور ته ډېر زیات سلامونه کوم الله دې روغ او خوشحاله لري د کوزي پښتونخوا نه دی زه دغه د اتل پښتون ورو ډاکومنټ به زه درته ښکاره کړم چې دې څه لیکلي دي لیکلي دي دا د شمالي ټلوالې د غلو او فاسدونو او پنجابیانو ګډه پروژه ده چې ډالر یې
زیرمې دا څلې کړې دي خو دا نه ښکاره کېږي ډالرې زیرمه کړې دي ښه زیرمه کړې دي نه جمع کړې دي زیرمه کړې دي اوسني نظام ضعیف ښیي او دا تاسف په لټه کې دي ما ته سم نه ښکاري ځکه زه ډېر لرې د تضیف په لټه کې دي بالکل داغې خو به لکه صحیح ده ستا دښمن خو به همیشه ستا په مقابل کې داسې پالیسي ګانې جوړوي چې تا کمزوری کې تا لکه خپله بریلی شي پکې په کوم پالیسي جوړوي خو باید تم د هغې په چالونو کې را نه شي باید ته بېرته ځوابي یوه پالیسي باید ولرې د هغې دپاره چې د هغې په هغه ټریپ یا د هغې په هغه جال یا په مکاره یا په چال کې را نه شي نو زه به راساس به راواخلم هغه به تاسې خبرې وکړي دا څو ورځې زه خپله نوم مریض وم اوس هم دومره حالات هم ښه نه دي خو بیا هم وختل مې چې تاسو راشم یو دفعه او بیا به انشاءالله تعالی په راتلونکي کې به بیا راځو نو مرګې به هم ځان سره راخلو خو نن هم صرف داسې لنډه غوندې دا راتګ وکړو راسا صاحب راخلم هغه به خبرې وکړي بیا زه ډېرې خبرې نه کوم نو دغه دی راسا صاحب السلام علیکم راسا صاحب په خیر راغلی وعلیکم السلام زماني صاحب تاسو ته او ټولو لیدونکو ته چمدا الله زمونږ ټول ګوري سلامونه او نیکی هیلې الله دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسي نو زه هم دا څو ورځې مصروف وم او زماني صاحب مصروف و دلته یو څه دا د کرونا د غم زیات شوی دی نو دې په خاطر یو څه دغه مشکلات شته دی په هر صورت زماني صاحب نو موضوع ما ستاسو خبرې لږې واورېدلې ډېره ښه موضوع م راغستلې ده او د ورځې موضوع ده او واقعا داسې موضوع ده چې هغه د ټول ملت ټول دغه د ملت دغه قوم دغه د سرنوشتو سره ټاکل کېږي نو زه راځم اصلي خبرې ته چې نن په ټول هغه میډیا کې هم دغه پورته کېږي چې یوه افغانۍ یو ډالر تقریبا 125-150 افغانۍ اوښاغو خواته ورسېدو نو هغه ورځې نه چې دا خو دوستان هغه دوستان چې موږ ګوري او ما او زماني صاحب خصوصا په هغه اولو ورځو کې کله چې دغه طالبان راتلل د هغې نه مخکې دغه په ټول دغه باندې موږ دغه ویډیوګانې کې تاسې وګورئ په دې باندې خبرې موږ کړې دي چې دا یو نظام چې د نظام بنسټونه او د نظام جوړښت او د نظام دغه سیستم باید بې ځای نه شي او دا باید دغه نه شي تخریب نه شي نو همدغه علتونه دي چې اوس وګورئ او بې خصوصا زموږ ګاونډیان د دېونه ډېره غټه ګټې ته پورته کړل او نوره به هم ته ګټه پورته کړي ځکه چې ډېر ښه چانس ورته مساعد دی چې یو څه چې غواړي هماغسې هماغسې دی کوي هغه څه ډالر چې کوم هغه نغدې پیسې چې په افغانستان کې پاتې دي هغه مس په دې شکل باندې یا کېدای شي په جالي پیسو باندې هغه افغانۍ راټولې کړي یا په هر رقم یې هغه څه چې پیسې دي هغه همدغه څه چې پکې یو څه پاتې دي یو څه یو چرخش یو هغه تقاضا او هغه دغه پکې شته دی هغه مس په دې شکل غواړي چې دغې کې چې هغه خپله پیسه په موږ باندې جګه کړي او موږ د هغو په یو شکل د اشکالو د هغو د یو اقتصادي کنټرول لاندې راشو او کله چې انسان یو یو ملت یو ټولنه د یو اقتصادي کنټرول لاندې راځي د یو چا دا په دې معنی چې دا مستقیما د هغې غلام کیږي یعنی موږ دې ته مجبوری کو چې داسې یو د یو چا غلام شو چې هغه خپله د غلام غلام دی نو ډېرې خبرې په دې اړه موږ کړې دي او بیا هم دا خبرې کوو او چې افغانان باید سره متحد شي اتفاق شي او د وطن په درد باندې باید دغه شی هغه شخصي ګټو او هغه قومي مسایلو ته او هغه دغه ته نوره باید توجه ونه کی او هغه د افغان چې باید په مجموع کې ټول افغانان ملي ګټو ته ملي ارزښتونو ته دغه شی سره یو شي او دغه وطن د آبادۍ سوچ او فکر وکړي نو او بل مهمه خبره دا ده چې موږ همیشه پښتانه دا یو مشکل لرو چې ډېر زر غولیږو او ډېر زر خوشباور کېږو او هغه هر شی چې هغه داسې فکر کوو چې همدغه لحظه باندې دا هر څه ګل ګلزار شول او دا وطن جوړ شو ولې موږ دا فکر نه کوو چې په آینده کې څنګه کېږي دغه اصول مقررات دغه تعادل د حکومت دغه سیستم دغه ټول دغه پیشرفت دغه دې ته یو دغه ضرورت دی دا په دې باندې نه کېږي چې دا الهي دواګانې وکړو چې بس ته راشه بس الهي تا ته روزي الله را ورسوي الله تعالی هم ویلي دي چې ته حرکت وکړه موږ برکت وکړو نو ډېر زیاتې خبرې دي زماني صاحب زما د دوستانو ډېر زیات وخت نه نیسم نو دغه مسایل چې موږ په صلحاو دا د خبرې کړې دي او بیا هم کوو ځکه دغه د ملت درد دغه د ملت دغه راس رشته دی یعنی همیشه په دې فکر کې وو چې دغه ملت دغه حالت نه باید وځي
هغه څه چې په وس کې دي، هغه څه چې امکانات لرو، همیشه موږ دغه کوشش کړی دی چې د عقل دا ځوانان خو په دې پیکو، دغه پښتانه خو باید په دې پی شي. که اوس موږ د داسې مشکلاتو سره مخامخ یو، د عقل موږ خو باید داسې وکړو چې دا زموږ آینده نسلونه، دا زموږ اولادونه، زموږ لمسیان چې په وطن کې دغه کېږي، چې هغې خو بیا موږ ملامت نه کړي چې ولا دغه په دغه وخت کې چې زموږ یا هغه نیکونه یا دا زموږ مشران په دغسې یو حالت کې وو او موږ یې دغسې دغه ته پرېښودلو، یعنی ولې دی په هغه وخت کې په دغه شوي نه و، په حرکت نه و راغلي. دا حالت راځي، دا به راتلونکی اوسي، ځکه چې تاریخ دا ښودلې ده. نو همیشه موږ پښتانه بې تفاوته پاتې شوي استو په ډېرو موضوعاتو کې، د یو څو خوږو خبرو باندې غولېدلی استو، او د یو څو پیسو په خاطر باندې بس بیا مې ولاره جوړه کړې ده. او په افغانستان کې خو اوس ډېره ښه ګټه پورته کېږي د اسلام نه او د جهاد د نوم نه، او هغه ملت چې بې سواده یا هغه ملت چې تعلیم ونه لري، طبیعي خبره ده چې هغه هغې ته دغه لاره ډېره غوره ده چې د یو ملا په دوه درې خبرو باندې وغولېږي او هغه بس هغه هغه لاره شي. نو ډېر زیات مسایل دي چې موږ پښتانه باید د دې نه توجه وکړو. بله مهمه خبره زماني صاحب چې ما یو څو دفعې مخکې هم کړې ده چې زموږ د کلتور، زموږ د فرهنګ، زموږ د عناناتو، زموږ د اصول، زموږ د رواج، موږ یو ملت یو. په دغه 5000 کاله په دغه وطن کې، په دغه خاوره کې، په دغه جغرافیه کې موږ اوسېدلي او زموږ نیکونه، زموږ باباګان په موږ کې ډېر ښه ښه خلک تیر شوي وو. موږ ښه کلتور، ښه عنانات، خپله ژبه لرو، خپل رسم و رواج لرو. اوس چې زه یې متاسفانه دغه بعضې لوحې چې دي، یا دغه بعضې پخواني دغه د عسکري کتاب یا نومونه یا یو څه چې وو، دغه اوس نورو ژبو ته اوړي. په دې کې هېڅ شک نشته، د عربي ژبه خوږه ژبه ده، د اسلام ژبه ده، په دې کې د قرآن ژبه ده. خو عربان خپل خپل کلتور، خپل عنانات، خپل ژبه، خپل ملت، خپل قوم لري. موږ هم په دې شکل باندې خپل ملت لرو، خپل قوم لرو، خپله ژبه لرو، خپل هویت لرو، خپل رسم و رواج لرو. نو دغه مسایل دي چې دې ته باید دقیقا متوجه شي، دغه ټول چارواکي باید دې ته متوجه شي، ځکه دا دغه په ملت باندې چې په زوره پاچاهي کول یا په زوره په یو ملت باندې دغه یو استعمالول، دغه ملت دا ډېره مشکله خبره ده. صحیح ده، دا به تر یو وخته پورې دوام وکړي، ولې دغه نور هغه شاوخوا دغې چې سړی وسنجوي، دا د ټول به د ملت په تاوان تمامېږي. نو بیا هم زه د آخر کې دا ویمه چې اوس دغه یو ویشتمه پیړۍ ده، موږ باید د دنیا سره تعامل وکړو. موږ مجبور یو، که موږ غواړو ژوند وکړو، که موږ غواړو ښه سهولت ولرو په ژوند کې، که موږ غواړو چې هر شی ولرو، موږ مجبور یو، مکلف یو چې دغه یو ویشتمې پیړۍ دغه نړۍ سره تعامل وساتو. او بیا خصوصا په دغه اوسني عصر کې چې زموږ زماني صاحب دغه ټوله میډیا د یو کلي د یو کور په شکل شوې ده، تاسې چې هر څه ووایئ ټوله دنیا کې هغه لحظه کې خلک ګوري، که زه چې ټول یې ګوري، د هر مملکت په هر ځای کې چې څوک یې. نو خبرې ډېرې زیاتې دي، زه هم ډېرې خبرې نه کوم چې خبرې اوږدې نه شي. نو امیدوار یم چې دوستان خفه شوي نه وي دغه موضوعاتو چې موږ دا اوس نه ده، دا زماني صاحب ورباندې ډېرې ویډیوګانې کړې دي. تاسو لږ شاته لاړ شئ، د درې میاشتو ویډیوګانې وګورئ، د څلور میاشتو ویډیوګانې وګورئ، کله چې دا حالت راتو چې دا چې دغه ټولو مسایلو باندې موږ خبرې کړې دي، او موږ دې ته پیشبینه وو. موږ دا ویل یو که دغسې یو حالت راځي، دغه ملت به د دغسې یو مشکل سره مخامخ کېږي سبا ورځ. تاسو مراجعه وکړئ هغه ویډیوګانو ته، هغه تاسو ټولې وګورئ. یعنی موږ چې هغه څه چې قرباني حاکم یو، هغه څه چې پیږو چې دا واقعا د ملت هغه په علمي دغه باندې، یعنی چې دا د ملت او د خلکو د یو قوم په ګټه یې، هغه زماني صاحب هم په دې کې بېچاره تمام ورزښته یې دغه ټول ژوند همدې ته وقف کړی دی چې دغه پښتنو ته یو خدمت، د یو مصدر، د یو خدمت وګرځي. نو زماني صاحب خبرې ډېرې دي، هغه د خبره خبرو نه خبرې جوړېږي. انشاءالله به بله شپه به ورباندې خبرې وکړو. نو زه نورې چینل لرم، که تاسې چینل لرئ مهرباني وکړئ.
او را اساس زما आवाज نو ما ډيري خبري وکړي خو आवाज منو او زه دا پروگرام دغه شو زګه زبي تاره تکرار نشم ولې نو زګه زما आवाज مخنه ده ما خو لکه نن غوښتل نه چې راشم په در اساس په خاطر باندې راغلم زه پرې چې دا پروگرام کې خبري وکړي نو ما یو څه ویل خو هغه زه دا په دې کې به دغه هغه مرګرو ته ونرسې ځکه ما مایک بند کړی په وخت اساس خبرې کول هغه چې بیرته راغی ځکه دا څو ورځې ما یوازې پروګرامونه کول نو ما لکه مایک را نو بند کړی بېرته به مې په یاد نه و ځکه دا څومره زما سره نور مېلمانه نه وو نن راسره اساس هغه چې خبرې کول ما خلارې خپل مایک بند نو هغه اوس راته معلومات شو چې اواز مې نو او خبرې مې کولې نو زه نور څه نه ویل نه غواړم بس دا پروګرام به بند کړو ان شاء الله تعالی بل ورځ باندې به د خیر سره خبرې کوم په یو پروګرام باندې یو موضوع سره ده چې په هغې به خبرې کوم هغه داسې ده چې لکه طالبان باید د پاکستان په دغه پالیسیګانو باندې پوه شي او هر څه چې پاکستان وایي باید هغې په مقابل کار وکړي نه د هغې هغه د خوښې دغه ځکه چې پاکستان نور هیوادونو کې د افغانستان د رسمیت لپاره خبرې کوي خو خپل نه پیژني نو دې نه په دې پوه شي چې هغه خپله هغې کې دا نه قوت شته نه په کې دا جرت شته چې ته خپله یو هیواد په رسمیت نه پېژنې او نورو څخه غواړي چې دا هیواد په رسمیت وپېژنه یا ورسره کومکونه یا مرستې وکړي خپله دې په لارې بندې کړي دي دغه دی خو دا هغه مکار دښمن دی چې په دې باندې تر اوسه پورې افغانان صحیح نه پوهېږي په دې په دې ټولو چال په دې پالیسیګانو باندې ځان پوهېږي نو زه نور څه ویل نه غواړم الله دې وکړي چې ټول سره روغ او جوړ اوسئ تر بله ویدو پورې په لوی الله جل جلاله خوشاله آباد او سوکاله ژوند لري د الله جل جلاله په امان. Gracias.